علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دغه یوه نوې ویډیو ده د کټ په اړه. نو تاسو به دغه اپلیکیشن که تاسو نه لرئ، زما د همدې ویډیو لاندې ډسکریپشن کې به لینک وي، په لینک باندې کلیک وکړو، تاسو به یې ځان ته راډاونلوډ ورځو. دلته په البوم باندې به کلیک وکړو، په هغه فولډر چې تاسو یې په ځانګړي اکسین اپ کړی لرئ، لکه زه یې ټیکن ماسټر په کوم ځانګړي دا یو ویډیو اپشن دا یو فوټو دا فوټو اپشن باندې چې کلیک وکړو، دلته به څه تصویرونه چې سلیکټ کړئ. یوه یادونه کوم چې زما یوټیوب چینل نوی سبسکریب زما یوټیوب چینل سبسکریب کړه او تر څنګ یې بیل آیکن هرومرو په آل نوټیفیکیشن باندې کلیک وکړئ تر څو زما نوره ویډیوګان هم درشي او تر څنګ یې ویډیو د هرومرو د سره لایک تر څو د نورو مخ هم ورشي. او پلیز یوه مهرباني هم وکړئ چې زما دغه ویډیوګانې د نورو خلکو او ملګرو سره هم شریک کړئ تر څو زما یوټیوب سبسکرایب او ویوز لږ څه په زیات شي. نو راځو دغه تصویرونه مو زون د پرس چک کړو، لاس یعنې 2 لاس یا 15 لاس د خپلې خوښې یو څو تصویرونه چې سلیکټ کړئ. را به شو دلته یو میوزیک ده، دغه تاسو چې په کوم زون ته یو عکس لرئ یا یوه ویډیو لرئ په زنګ یې اړوئ یا یو زنګ لرئ په نو زه یوه ویډیو ده هغه ویډیو چې کوم زه په زنګ اړوم، دلته یوه ویډیو ده زه اوس یې دغه یم هغه ویډیو چې په زه زنګ اړوم. نو تاسو به هم د همدې یوټیوب چینل لارې به زه نوره ویډیوګانې هم درسره شریکوم، لکه د کین ماسټر او د کفکټ او د انشوت او داسې د نورو زرګونه ویډیوګانې به انشاءالله زما په چینل نه لیدلی شئ. را به شئ د اضافي ویډیو کې مو دلته یوه ویډیو ده، دغه ویډیو نه زه کلیک کوم تر څو دا چې کوم ترجمه داروخلمه دا مو تر چې دغه ویډیو دغه ویډیو مو چې په زنګ بدل کړو. نو وینئ 18 سکینډه ویډیو ده، اوس زه په دغه کې ایډیټینګ کوم. را به شئ دغه ویډیو دغه یو چې ده دا به چې کې 10 سکینډه تر ولئ دغه تصویر وینئ ښه دغه تصویر چې 10 سکینډه تر وستم دلته لږ داسې څه داسې ښکلي برابر کوئ. نو دا هم چې 10 سکینډه تر وستم، اوس په د دویم تصویر نه به کلیک وکړئ، د دویم تصویر به چې وکړئ دا به لږ 4 ته یا 6 ته به ورولئ یا 6 یا 4 ته ورولئ. د اول تصویر به لږ 10 ته ورولئ، دویم تصویر به 6 ته یا 4 ته یا 5 ته به ورولئ. او اوس د دریم تصویر چې دی اوس به دلته لوړ شئ، په دغه دریم تصویر چې ده دا به 0.5 ته ورولئ یا به 0.6 ته ورولئ، هغه بل چې دی 5 داسې ټول د تصویرونه د دویم تصویر د دریم تصویر او د نوره ټول تصویرونه به چې دا به ټول 0.5 یا به 0.6 یا 0.4 ته ورولئ، په دا کې به تاسو یو انتخابوئ. نو دا ټول هغه تصویرونه چې دي دا به د رقم ته انتخاب کوئ، دا تصویرونه ټول به د رقم ته سلیکټ کړئ په ترتیب سره. نو زه ویډیو لږ شی سکیپ کوم تر څو تاسو ته زه وښیم 0.4 0.5 ته دا ټول تصویرونه به چې داسې ورولئ، دا ټول تصویرونه چې د دغه رقم ته دي دا به چې د ټول د رقم ته ورولئ 0.4 ته یا 0.5 ته یا 0.6 ته دا رقم ته به چې دا ورولئ. دا تصویر وینئ، دا تصویر دا رقم ته داسې نږدې کوئ تر څو ښه پرې پوه شئ. او ویډیو درسره سکیپ کوئ، ویډیو په غور سره وګورئ. انشاءالله چې تاسو د کفکټ په اړه به یو نوره ویډیوګانې هم درته اپلوډ کوم، خو تر پایه راسره ویډیو راسره تعقیبوئ او نوره ویډیوګانې هم انشاءالله پلان لرم چې درسره شریکې کړم. د اخري د کفکټ نشانه چې ده دا به چې ډیلیټ کړئ. رو به شئ اوس دلته دغه تصویرونه خو جوړ شول، اوس به دلته افیکټس دي، دلته دا افیکټس په دا افیکټس باندې چې کوم زه کلیک کوم د کیزنې دا افیکټس باندې چې تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو چې وکړئ دغه ویډیو ټمپلیټ د بل د څانګې بل اپشن ده، دا څانګې د ویډیو ټمپلیټ نه د بل څانګې دا اپشن به چې کلیک وکړئ، په دا نه چې کلیک وکړئ نو اوس دغه چې دغه نه ښکېږي. ولې نه ښکېږي چې موږ تاسې انټرنټ نه زه انټرنټ کولاو کوم او اوس به دلته دا ټولې مته شو شي، خو تاسو هم دلته ځنې الیمینیشن د افیکټس دي، دغه افیکټس تاسو مجبور یې چې د انټرنټ په واسطه سره چې را ډاونلوډ کړئ، لکه د پسې نشانې چې دا په دې دا ټول دا نشانې چې وینئ دغه نه دي ډاونلوډ شوي، کوم چې مهم دي دا به ډاونلوډ کړئ د زون لپاره، لکه مو چې زون لپاره ډاونلوډ کړي دي دلته لوډ سمه دا وینئ دا نشانې دغه نه دي ډاونلوډ شوي. نو تاسو به وینئ دلته څنګه دا پارټي د بل دا پارټي کې ما ځینې اپشنې دغه کړي دي دغه ډاونلوډ کړئ. اوس دا پریم نه چې کلیک وکړئ دلته مې څو په زړه پورې غلي نو دا مجبور یو چې دغه را ډاونلوډ لکه دا بل یو د
د کیچ دا نشان ویني دغه یو دا بل ده د بل نه ده ډاونلوډ شوی خو د کیچ دا نشانه نه لري دا مې چک ډاونلوډ کړی اوس دغه انټرنیټ به تاسو آن وي تاسو به د انټرنیټ په واسطه سره که تاسو دغه ډاونلوډ کړی نه وي دا به د ځون لپاره چک را ډاونلوډ کړئ لکه موږ چې دغه چک به نه کلیک کوو اوس به روشئ دا کیچ چې دا انې د نشانې چې ګوره اوس به چک دا به را ډاونلوډ مه کړم دا مې چې ډاونلوډ دا نه به کلیک کوو اوس به دغه د کلیک وکړئ دغه افیکټس به چک د هغې تصویر سره به چک سم کړئ د تصویر سره به مساوي کړئ نه به داسې نه دا هم چې جوړ کړم اوس به نوره افیکټس هم ورته راواخلو داسې دلته دې ته به چک راوبولم اوس به لوډ شي د بل بیا په دغه باندې کلیک وکړه اوس به لوډ شي بل دغه څنګه اوس به لوډ شي دلته یو بل بیسیک دی بیسیک دلته دغه نه بیسیک دا بیسیک نه دلته شک علاماتو داسې خورول شک په اصل کې انګلیسي ته شک خورول دی دغه یو غني داسې په خورګي دا اډجستمنت په دمانځ کې هغه ویني دا به د سپیډ به صفر کې او دا به چې کې 22 یا شل 22 یا شل یا 24 داسې به خپل اندازې سره ترڅو د تصویر په داسې کې د شک چې کېږي د سورو خورګي اوس په دا تصویر چې کې دغه افیکټ چې دا په اول تصویر هم وبسه د دویم تصویر سره به چې کې سم کې برابر به کې دا دویم تصویر سره چې تاسو هر کله برابر کوم دا نه د تصویر سره به چې کې نو دغه به چې کې د دویم تصویر سره به برابر کوی دا دغه څو دغه دوه تصویرونه سره ورو داسې خورګي نو دا شک هم دا رقم تکړه اوس به یو دریم افیکټس هم ورته لګي چې ترڅو دا هم ورته ډاونلوډ کا دریم نه هم کلیک کوو دلته به لوډ شي هغه ته پارټي ته پارټي کې دلته بلیک چې بلیک فلاش دا بلیک فلاش ته ویني دا بلیک فلاش دا به هم را ډاونلوډ کړئ دا بلیک فلاش کې اډجستمنت ویني په منځ کې دغه به چک کړئ د سپیډ به چک کړئ داسې غته روالی شله ته یولس څوارلس دوولس ته پنځلس ته به روالی دا څوارلس پنځلس ته راوسته اوس به لوډ شي دغه به شک دا به چک دا بلیک فلاش په دغه د اول تصویر سره مساوي کې د اول تصویر چې مساوي کا بیا به چک دا به کاپی کې دا نه چې کلیک کړو دلته څنګه کاپی علامه دا کاپی کې بلون دا کاپی علامه چې وای دا به چک د دویم تصویر سره دا بلیک فلاش سره مساوي کې اس دا بلیک فلاش چې دا دغه سپیډ بل اډجستمنت تکس به اخر کې د به کې ویني دغه اډجستمنت چې کلیک وکړئ په دا اډجستمنت چې کلیک وکړئ د کیس به کې د نشانه دغه د اډجستمنت په دا اډجستمنت به چې کلیک وکړئ د سپیډ به چې اویا ته ورسوي ترڅو دلته به دا دویم تصویر کې دغه تصویر چې دی د بلیک فلاش چې دی لږ تیز تیز راشي لکه د زه چې وکړم اوس دا افیکټس کې چې دا برابر شو اوس به دینه بیک ته شاته شو اوس به لوډ شي دغه تصویر چې د تصویر الیمینیشن چې د دغه چې د ترتیب کې دا جوړ شو اوس به لوډ شي د پوسی اول تصویر په د اول تصویر می چې کلیک وکړئ دا اول تصویر د اول تصویر ان شاء الله کله کلیک وکړو دلته الیمینیشن دی په دا الیمینیشن کې چې باندې به کلیک وکړئ دلته کامبو ده دا کامبو ده هم چې کلیک وکړئ نو اوس به چې لږ انتظار کوئ دا ځکه هم د الیمینیشن به تاسو هم یا به هم د انټرنیټ په واسطه تاسو ځونه ته را ډاونلوډ کوئ خو په شار د انټرنیټ لږ ډیر ولرئ که انټرنیټ هم کم ولرئ په یوه الیمینیشن سره تاسو دغه انټرنیټ لاسه ورکوئ لږ څو جی بي انټرنیټ ورته خلاص کړئ ترڅو دا الیمینیشن په اول ور لږ ډیر ورته نو په اولره ورځ چې ویډیو کې اپ جوړوئ الیمینیشن کله ډاونلوډ کړئ نو تاسو نه به ډیر انټرنیټ نه یوز کوئ خرابې تاسو نه زه یوس انټرنیټ ورته یوز کوم ترڅو مخ ډاونلوډ کړئ دي خو چې اگر کوم تصویرونه لږ شوشي وخلدل شي چې دا کوم تصویر دا کوم د کنده اسه پته ته لګي خو چې زه تاسو ته په ویډیو کې لږ واضح وخم نو دا تصویرونه د دغه نه دلته د الیمینیشن دا ټول موضوع لپاره ډاونلوډ کړئ دا ډاونلوډ کړئ نه وي تاسو په کیپ کټ کې دا به د ځون لپاره چې را ډاونلوډ کړئ اوس لږ څه صبر ورته کوم تاسو دا کیپ کټ ته ټول وخی وینئ دا تر دغه به هفره تر تاله هفره دا ټول تصویرونه دي تاسو به چک کړئ د انیمیشن دی د انیمیشن به چک کړئ زوند پر دغه تصویر سره چې تاسو به سلیکټ کړئ د انیمیشن د تصویر به ډیر ښکلی مزیدار وي او د په مخ کې نو تاسو ډیر خلک هم د رقم د ویډیو وختونه کړی چې مونږ دا سره رقم د یو تیزه یا سلو ویډیو وړ چې جوړای کوم اوس مې انیمیشن نو زوند پر ډاونلوډ کړ دلته بروشه یو انیمیشن دا دی ودرګا دلته لږ لوړ شي نو دمره ډیر دي چې پاته سره نه لګي نو دلته زه دې ته ښایم دا انیمیشن دا بیسیک ټوک مینه دا نشان دغه باندې به کلیک وکړئ
دا به سلیکټ کړئ. دا هم چې سلیکټ کړو اوس به وروشو دویم ته. دویم تصویر نه هم کلیک وکړئ. دا به چک کړئ. دا به کمن وکړئ. دلته به روزی سپین ده. روزی سپین په نوم سره یو ده انیمیشن ده. هغه چک کړئ. سیزون پر انتخاب کړئ. درګه زه دې ته وښیم. دغه د روزي سپین سره دغه نه دغه دا ما هم سلیکټ کړو. اوس به وروشئ دلته دغه نوره تصویرونه چې دي دغه تصویر کې د سپیکو ته په ذریعه لږ پرنټ کړئ. دا هر یو تصویر نه به کلیک وکړو. دلته کامن ده به کلیک وکړو. دلته هغه رقم شو اند په نوم سره یو هغه د انیمیشن ده. دا به چک کړئ. تاسو انتخابوئ. دغه د شو اند په نوم سره دغه دا به هم انتخاب کړئ. د بل هم ته نو دا ټول تصویرونه به چې دغه یو انیمیشن به چک کړئ. د اخري تصویرونه د وړه وړه چې دي دا به ټول دغه کې انتخاب کړئ. لکه دا بل کې چې زه انتخابوم. دا مو ټول ویډیو مې سکیپ کړه. اوس مې ویډیو جوړه کړه. نو تاسې ویډیو وګورئ څومره مزیداره او ښایسته جوړه شوه. دا ویډیو اوس داسې سمه نه لګي ځکه چې انیمیشن دغه هر څه مې ورته ډاونلوډ کړي ایډیټ مې کړه. لږ څه سلو کېږي. نو تاسې ویډیو ګورئ. که دا ویډیو هر کله ډاونلوډ شي د اپلیکیشن بیا ډېره مزیداره رو به شي. دا پوس او دا ډاونلوډ نشان چې دا ډاونلوډ نشان باندې به چک کلیک وکړئ. دا ډاونلوډ خو ډاونلوډ شروع شي. دلته به تاسو ته وښایم چې تاسو به کوم سیس کې ویډیو وړئ. نو په دا اندازه زه ریکارډ کوم. دا پوس وسوشل دا اندازه چې کلیک وکړئ. دلته د ویډیو د پروسس انتخاب که ساده څه که بهتر څه. نو دا ویډیو نه چک کلیک وکړئ. نو اوس ډاونلوډ نشان نه کلیک کړئ. نو تاسو ویډیو به ډاونلوډ شروع شي. نو ویډیو ډاونلوډ شوه. اوس یې وکړئ په دغه اپلیکیشن کې چې څومره مزیداره او ښکلي ښایسته لیدل کېږي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو درسره لایک کړه او چینل درسره سبسکریب کړه او ترڅنګ یې یوټیوب بل آیکن هرومرو ووایئ تر څو زما نوره ویډیوګان هم تر تاسو در ورسیږي. نو دوستانو یوه یادونه کوم که چیرې زما ویډیوګانې تاسو خوښ کړي نو پلیز د نورو دوستانو او ملګرو سره هم شریک کړئ. د بلې ویډیو لپاره چې د اوس لپاره